بدې ویډیو کې موږ خبرې کوو چې په صحیح طریقې سره په یوټیوب ویډیو باندې ټایټل موږ څنګه لګولې شو ټول نو تاسو ته خبرو کوم کچري تاسو په صحیح طریقې سره ویډیو کې ټایټل ونه لګوي یوټیوب ته ډایرکټ پته نه لګي چې دا کوم ویډیو دا کوم اډینس ته رسول پکار دي دا ویډیو د کوم لینګویج د فاره ده دا ویډیو کوم کسان ته رسول پکار دي او نو تاسو ویډیو په یوټیوب سرچ کې رینک کوي بدې ویډیو کې تاسو طریقې درخم تاسو څنګه خپل موبایل استعمالوي تاسو کله ویډیو اپلوډ کوي دا ټایټل په صحیح طریقې سره تاسو څنګه لګولې شي د باره کې ماته یو څو کمنټس رالو نو بدې ویډیو تاسو دا ویډیو شریک کوم د ویډیو سره کې چینل سره سبسکرایب کړئ تاسو اول لزل د ما یوټیوب څنګه راغلی وي مده کې تاسو آنلاین ارننګ باره کې یوټیوب باره کې ویډیو غوښنه ملويږي یوټیوب کمپلیټ کورس کول لپاره ډیسکریپشن چیک کړئ د پایور کمپلیټ کورس کول لپاره تاسو هم ډیسکریپشن چیک کولای شئ کومل کړئ دا ویډیو فیسبوک کې ګورئ نو سیمپل تاسو یوټیوب ته لازمی وزټ وکړئ تاسو ډیر زیات ویډیو غوښنه ملويږي کوم چې فیسبوک ته اکثر نه اپلوډ کوم راځي بډیټر سره په بجنه په کوم طریقې سره موږ ټایټل ورک کولای شو ټول نو تاسو خبرو کوم کچر تاسو په صحیح طریقې سره ټایټل ورک کړئ تاسو ویډیو رینک کوي په من د سرچ نه هم ویز راځي د کوم براوزر پیچر دا غنه هم پی راځي سجست کیږي هم تاسو ویډیو مخکې رینک کوي نو ټول نو تاسو خبره هم وکم کچر تاسو غواړئ چې تاسو ویډیو غانې جوړ کړئ په یوټیوب باندې ویډیو غانې ډیر زیات په مهنت سره ډیر په سخت کوشش سره جوړیږي نو کاندي تاسو ته مهرباني کوو چې کم شي تاسو شریکوم کم انفارمیشن وي هغه ویډیو تاسو اخیره پورې ګورئ چې کم موږ مهنت کوو تقریبا دا ویډیو ما په 45 منټ کې جوړ کړم تقریبا 40-45 منټ زمانه دی ویډیو واغستل شپږ منټه ویډیو ده خو دې زمانه 40-45 منټ واغستل نو داسې هر کریټر نه ډیر زیات دا کم ټایم وي هغه اخلي ویډیو ډیر په اسان سره نه جوړیږي دا ډیر زیات سټرګل وایي ډیر زیات ټایم وایي نو کاندي کم مهنت خلک کوي نو هغه د خپل سیلم ملاویدل پکار دی تاسو ویډیو تاسو تقریبا چې مثال کې 4 منټ ویډیو تاسو 1 منټ وګورئ یا 1.5 منټ وګورئ تاسو هغه ویډیو سکیپ کړئ نو دینه به تاسو پیدا تاسو به نه پوهیږئ په صحیح طریقې سره به ماته واتس اپ کې میسج نه کړئ نو مېر بای موږ ته د باره کې پته نشته نو زه غوښتم چې دا ویډیو ما څه د پاره اپلوډ کړی دا نو زه سیمپل نه کوم انسر تاسو تر کوم نو تاسو د طریقې درخې په موبایل کې هم درخې او په دلتا سوپر بورډ باندې هم په کوم طریقې سره تاسو کولای شئ خو دینه مخکې چینل سبسکرایب کړئ اور آلمانی نوٹیفیکیشن لازمی واخلی مې به تاسو بیک کې صحیح شو تاسو سمپل هوم پیج تر اوسه برج کم تاسو لوګو آپشن ښکاری باندې به کلیک واخلی ټرن ان انکوګنیټو دا به سمپل تاسو آن کړئ چې کله مو دا آن کړو تاسو به سمپل چلو کې کله تاسو ویډیو اپلوډ کوئ دا غنه 10 منټ بعد یا تاسو 10 منټ مخ کې یا تاسو کله ویډیو غټوي نو تاسو هغه طریقې سوم شي کولای یا تاسو کله ویډیو اپلوډ کوئ دا غنه 10 منټ مخ کې به تاسو دا چل کوئ صحیح شو ټول موږ کله تاسو ویډیو اپلوډ دا کوي لکه انکوګنیټو مو چې تاسو ان کلو بر تاسو پر سر آیکن باندې کلیک واخلی او تاسو ویډیو په کوم ټاپک سره ریلیټډ ده مثال کې زه ویډیو اپلوډ کوم د انلاین ارننګ باره کې نو زه تاسو ستاسو طریقې درخم چې انلاین ارننګ باره کې چې موږ لکه رنګ کې چې کوم ټاپک وي کوم کیورډ وي موږ څنګه پاینټ کولای شو تاسو به سیمبل ته ولي کوي انلاین ارننګ چکله سیمپل دا دو الفاظ تاوري کو تاسو ډیر زیات ریکمند شو یوټیوب تر پام ان پاکستان اف وداوت انویسمنت پر سټوډنټ ان پاکستان وداوت انویسمنت اف وداوت انویسمنت اوس دې کې تاسو خپل ماين به استعمال وای اوس ګوره کچ تاسو چې کوم ویډیو وي هغه د ویب سټ په باره کې ویندې تاسو ولي کې سر دبليو ولي کې به ویب سټ به سلی کې کچ د اپلیکیشن په باره کې تاسو به اپلیکیشن شي کولای ک سکل وي تاسو انلاین ارننګ پاکستان وداوت انویسمنت دا طریقې تاسو به کې اپلای کولای شي پر سټوډنټ دا طریقې اپلای کولای شي او مثال کې زما چې کوم ویډیو دا هغه د سکل په باره کې مثال کې تاسو سکل در شیر کوم نو زه به کوشش دا کوم چې د کم ورلډ دا انلاین ارننګ ان پاکستان وداوت انویسمنت دا الفاظ به له سلیکټ کوم صحیح شو تاسو به سیمبل دا سلیکټ کړئ دلته مدار چې کوم وي دا به دیزن تاسو دیزن کافی کوي چې کله موږ کافی کو تاسو واپس بیک لا شوز دګي ګوره تاسو کې ویډیو وی هغه تاسو په انګلیش کې اپلوډ کوي نو هغه د پاره تاسو به د شلو کې چې دو درې داکشن کیورډ به پاین کوي که چېرې تاسو ویډیو په پښتو کې وي تاسو مثال کې پښتو کې ویډیو اپلوډ کوي نو هغه طریقه تاسو درخېما ان کوم نوټی مود به تاسو اف کې دیزن به تاسو د پلس آیکن باندې کلیک واخلی ویډیو اپلوډ کړو دا پاره مثال تاسو ویډیو اپلوډ کوي اپلوډ باندې به کلیک واخلی دیزن تاسو هغه ویډیو سلیکټ کې مثال کې دا ویډیو سلیکټ کوم چې کله ما ویډیو سره کلوز دی که تاسو طریقه درخم په کوم طریقې سره سو کولای شي و چې کوم ټایټل تاسو کافی کو هغه بس سیمبل دلته پیسټ کړئ او د دې مخکې چې کوم دا انلاین ارننګ دی د دې دا الفاظ چې کوم دا بغاټ کړئ لکه انلاین وصل دا ارننګ دی نه الفاظ دا کوم اولې لیټر چې وي دا به تاسو غاټ ولیکئ وداوت انویسمنت دا ټول الفاظ تاسو غاټ ولیکل به بس پیسټ ورکړئ به دې آپشن باندې کلیک وکړئ چې کوم دا آپشن تاسو ته ملاويږي د دې نو ستاسو ډایرکټ ریمو کیږي دا آپشن تاسو سیمپل دوه بار سلیکټ کړئ دې نمبر باندې ایر شو سیمپل دا سوري دې دا به دوه بار سکل تاسو سلیکټ کړو اوس تاسو ویډیو اپلوډ کوي په پښتو کې اوس دې صرف تاسو څه کوي مثال کې دې پوره تاسو ټایټل ور کوي دلته سوري کو انلاین ارننګ وستاسو دا ولته استعمال کوستاسو مثال کې تاسو ویډیو په اردو کې وینئ نو هغه نه پرمشلو کې دلته کوم دا انلاین ارننګ وداوت انویسمنت
دلته تاسو سمپل کلیک واخلې د ټي خواته سمپل یو سپیس باور کوي او دلته تاسو به بریکټ کې بند کړئ چې کله بریکټ کې بند کړئ تاسو ویډیو په اردو کې دلته تاسو اردو ولیکي که پښتو کې تاسو بل ته پښتو ولیکي او بیا واپس تاسو په بریکټ کې بند کړئ دلته به دا فائدہ وشي کله یوټیوب ته چې کله تاسو ویډیو اپلوډ کړئ یوټیوب ته ډایرکټ پته ولګي سي شو دا ویډیو پښتو کې د پښتو کسانو ته ریکمند کول واړی به تاسو کوم دا دوه دغه ورکلې دي دا دوه شی ډیشنم چې ورکلې دي اوس مثال تاسو بل ته بریکټ راولې او بیا بدلته ولیکي پښتو چکرم پښتو ورکړل به تاسو د دوه شیزونو سي نه کلی سي شو دا کوم د ایرو چوتو ویل شي به بدین نو تاسو دا وکړئ چې دا تاسو کلیک واخلئ دلته به تاسو اردو وسلې کئ وځ دا کوم باقی لیکل لی دا به تاسو پور دوه کې ورکئ مثال کې پښتو کې تاسو کول واړی نو دا تاسو سره کې پښتو انلاین روپې څنګه وګټ تاسو بیل ته ولیکئ وځ دې دوه ډیشو نه اخبار تاسو ولیکئ پښتو کې انلاین روپو ګټلو طریقہ سیمبل تاسو دل شي یو ول تاسو دل ته د انګلیش چې کوم الفاظ وي هغه تاسو استعمال کړو مې دا غنه بعد تاسو دو اردو چې کوم پښتو کوم الفاظ دي هغه تاسو استعمال کړو وځ نه به دا فائدہ وشي کچره څوک مثال کې پښتو کې سرچ کې انلاین روپو ګټلو طریقہ نو هم بس تاسو ویډیو پاره کې لکه مخ کې راځي په سرچ کې راځي څوک دا غي سرچ کې په انګلیش کې لکه مثال سرچ کې کی وړ ولته اوسه پښتو لیکي نو تاسو ویډیو پاره کې هم راځي نو دا فائدہ وشي تاسو ویډیو په دواړو کې وړ مانی رینک کوي پاول نمبر برازي او دا غنه به تاسو ډیر زات ویز هم اخلي او سرچ کوم چینل یو هغه مخ کې زی وسه شو دا خبر تاسو پته ورګی دا اوس دې چې کوم پیدي دا تاسو نور درخه ما اوس مثال کې څوک ویډیو اپلوډ کوي سه شو چې ویډیو اپلوډ کوي سو جان ویډیو دا پښتو کې اپلوډ کوي بل چا چې کوم ویډیو غاني هغه پښتو کې اپلوډ یا بل انلاین ار نه چې کوم کاسته پښتون دي هغه ویډیو اپلوډ کړم نو تاسو به د شل کو یوټیوب بل چل کوي چې تاسو کوم دا ویډیو تاسو ته انلاین ار نه انلاین روپو ګټل طریقې تاسو پښتو کې استعمال کړئ دا هغه پښتون ویډیو دلته چلیږي په یوټیوب کې خلک د انلاین ار نه باره کې ویډیو غاني ګوري یوټیوب چې کوم تاسو ویډیو وی هغه به د مین پیج کې کوم وی دا دین لاندې کوم سجست راځي دا سجست ویل کېږي کوم ویډیو چې دلته لکه سجست کې تاسو کله ویډیو ګورئ دا غلاندې څونه ویډیو غانې راځي هغه ته سجست سیشن وایي نو تاسو ویډیو به یوټیوب د دې کیورډ په وجه باندې دلته سجست کې دا غینې به تاسو ته د سجست نه هم ویز ملاويږي او بل د دې فائدہ به تاسو دا وشي د دې کیورډ نه چې مثال کوس تاسو اکثر لکه دا مین پیج ګورئ تاسو ستوري کډر وخی تاسو کله تراشی دی مین پیج ته هم پیج دا تاسو ګورئ اوس دې کې تاسو ویډیو غانی چې کوم بي براوزر فیچر تراشی اوس ټول ویډیو غانم تاسو ګورئ ماته براوزر فیچر کې شو کیږي اوس دې پیج تاسو صدا اوس تاسو کوم مستر کې پښتو کې لکل ته الفاظ استعمال کوئ دلته دی چې کوم د یو ال انګلیش والا دلته مستر کې چې موږ سره ایموزون بالکل مفت زده کړی دې پښتو کې لکل کلیک کړی دی و دې باندې 1,80,000 ویوز راغلی تاسو کوم ویډیو وی دې په وجه باندې پښتنو کسانو ته ریکمند کیږي په براوزر فیچر کې براوزر پیچر کې تاسو ته کل ویوز ملاوي کې دا غوډه وځي تاسو چینل مخ کې زی تاسو ویډیو رینک کوي مخ کې دې ذات هاي زی سي شو دغه طریقې سره دا پیدا تاسو ته هم شي موږ سره کوم ویډیو غانې پښتو کې هغه ته هم ریکمند کیږي په سرچ کې به هم راځي او ټول چې کم سیټ فی هغه تاسو کلیر شي ان شاء الله نو په دې طریقې سره تاسو لازمی کوشش کوئ چې تاسو کله ټایټل ور کوي نو په دې ځکه تاسو انګلیش ور سره پښتو لیکي پښتو کې تاسو اپلوډ کوي او دلته تاسو په پښتو کې دا هم لیکي دنه به تاسو ډیر ذات پیدا ملاوي کې دا غوډه وځي تاسو په صحیح طریقې سره ټایټل تاسو ور کولای شي او چې کله تاسو ټایټل ور کوي تاسو به ډیسکریپشن کوم ټایټل ورسره دغه طریقې سره انټر کوي استاد ویډیو ته بری رینکینګ ملاوي کی استاد ویډیو مخ کی زی کو ویډیو فور شوی ویډیو سلای کی چینل سلامي سبسکرایب کی دین علاوه کومل کرے پختن ری په کمنټس کې زمانه کولې شي ان شاء الله ډیسکریپشن بارک به هم تاسو ویډیو شریک کوم ویډیو تقریبا دا 8 منټ نه لکسي واکې کی ان شاء الله ډیسکریپشن بارک به ویډیو شریک کوم او تاسو ټیګ بارک به هم په ډیټیل سره شریک کوم ټیګ څنګه ور کوم یوزر چې دا ویډیو اپلوډ شي نو ان شاء الله هر د فارکار کې هر ټیم د فارکار کې د صحیح طریقې قدم تاسو شریک کړه ویډیو سلای کی چینل سلامي سبسکرایب کومل کرے پختن ری په کمنټس کې کولې شي مرګ اجازه دی الله تمام